بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوائی سب پختون قدر منو کتن کو ساس ورور جلال صاحب تاسو ته دوائی سب پختون په شیشه هر کلی وي قدر منو کتن کو د ضلع مردان تحصیل تخبی په وړو کشان کلی میراسن کلی جناسمه زاید بھائی لراغلی په دوانو خو معذور دي اکسیډنٹ کړو د غدوانو خپې ټیکټ کړی دي تاسو په سکرین ښکاری د دو کور دی بچی دی وادی کړی بچی دی سلور کور په غاړه دی ګرانی خرچی دی نن سبا مہنگائی ډیر زیاته پتہ چې ستیری کی زپه خبرې ډیر نه کوم دوی سره خبرې ترې کوم د دوی د ژوند والی سره خاندار ته وایا ستاسو د اکسیډنٹ څنګه شو دا کتن کو سره دا خبرې ما خام ټیم و روان شو لاور ته تلمه او پلار می سکیډن کو د ګونه خپیر نه یو پیزش پګو دی پس پیز تا کټ کې تورې شی یو کینسر نیولې او بس علاج اور سره کړی والا منډه تر لوم وکړل او پر غریبیم د وسه وسه چې نو ټیک شی یو خپم کټ دی نو زه هم ورغلی دی خو صرف دا چې بزن خپل چته چار سره لګ لاس ماس واړه او چیرې مارې سره کار روان کې ما سره بچی دی شکر الحمدلله او غریبی می ده او لکه ټول رونه می کمزوري د ورونه می دواړه کمزوري دی رونه نبیلی او رونه نبیلی مرونه نبیلی او بس دا قالین من دې چار سره روان کړل چې دکاني هر شي کنه چې ماري بچو ورنه پیل کار کوشي نور غریبی می ده کنه سلور بچی ضرور بچی می دو می زامن دی کشران دی نونه می مشری دی مدرسې سکول تم دی او به چې راشي به مدرسې ته دی نو هم کور سیستم هم څنګه روان دی تر نن ورځې بس خپل رضایت غره بس او بس ټکا ټکا کوم چې ته لګ سر سو کړه را کی یاد هغه کین ودا خپل لنین به روان کړي دی ودا دې چې بس خپل غریبی من نور او خپل تور هوي ته پدې راځي لښړې منډي تلې مکه لا اور پورې والی چې اوس کندم شنو ودا بس پل مجبوری لگا تھا خوب ہے خلق تمیاں سے ویسے دگا وہ کچھ یار مارے ایسو کہ وہ لین روان کی چار سے دکان ہی ہر شیشے نہ سے کاری چمارے ایسو لاسا سواڑ ہے وہاں سارا لگ دگا وہ کی لپ وہ کی اور دگا غریبی میں سرو بچی میں دیا رکھا مکھا دگا دورا سل روپے خواہم پوری واڑی کری گیا ادا کی گر بس پل لگا ہم نے کہنا غریبی دن اور بدا ارے پاک دیا خیال کے زائد بھائی دارا تو اس طرح سو مرسوم ہم عمر بھائی دگا یاد دگا 30-35 بھائی دگا شان جی دا دو کال تا مزور دا دو کار ما تیرا کړه لاو دا من نه تل لو دا کوم وسو کس یو سدا او کس بس بس او چار سی او غټ خاله کی او غیر من نه تل لرلو کی او دکان سو وته چا کی غورا دکان کی نو کار دا راته وای زید بھائی دیر شکل بتا سو تقریبا پر غمن رو خو خپل خو ګرځیدلی او وس دا دو کال مزوری باندې په مزور حالت کې دا دو کال تیر کس در باندې تیری مطلب هغه جون کې تسک نن سبا سکه مې محسوس یرا لا اور پورې ارزې پورې خطرې پر سر کارم کړې پټو ګورو نم کړې دي ارسم کړې دي یو کارم نه لري هغانه خو واه کوم خو غریبي و خو دامن لتلې مواله دا روجر اروانه شپه ګورې پاتې وي او خل کورون ترات لمغه لا اور تلو روجې شپه ګورې پاتې وي کار دې تل مو خلکو بس دا دغه کو نو علاج ما غي علاج ما کړی ولا سلیکشن ته من تر لره وکړل او یو خپل له درې لګور کې غسه چیرې دا بچي او غریبي دا او دغه کړی ولا را لب کې غسه چیرې چاندی ما دې خوب شو ما چاندی مر له وکړلې په کور کې څه قصد دې کمی پیسې یو 100 روپۍ یو کور کې 100 روپۍ مې نه وبري هي او په ټوکه قصد یو 100 روپۍ په لور ته بده 100 روپۍ دې تل ما د کلی ولا کلی ولا را له بچ ما کړی سکرانو کو نو ما بده وخت کې کم نه وسه ما پلار پیسې کتري چانه قرض راغستې به یو شنوای د خدای څخه هوګي ټول مسلمانانو سره منډه تل راغی ما پلا له ول زر په پتاو دا کې ورته ویرا دا ویني ما کلی والا دوس دا پینې راکړل ار سر له وکړل منډه تل له مال وکړل او وجه دار چې یاره کمزورتي هم دا بچیم دي دا غم دي نو چاره سره صدقه وکړم ار سر کاری ناس ته کاری دکان ار شي نو دا موږ علی روان کې به زید خان ډیر خلک موږ ګوري پښتانه موږ ګوري دا وخت تاسو خپل د موبایل نمبر دغه کتون کو ته وای کتا سر فک داسې امداد کې خپل نمبر 0303 اٹو دو ستنا او 25 8 2 قدر منو کتن کو زائد بھائی دا خپل نمبر ول تاسو ته سکرین ښکاریم باغره په دا نمبر سره رابطه کولی شي